ها موږ دې نه مخکې داسې وکړو چې دا اکسل شیټ مو چې کله راواړو نو کیورډ او سرچ والیو مو پرې خو نور ټول مو ډیلیټ کړو او لږ مو د فانټ مانټم غټ کو سم مو کړ موږ رالو لاندې اخره پورې چې کم دی موږ چې کول 5000 سرچ والیو چې چا مو پرې خو هغې نه ټول لاندې مو ډیلیټ کړو 4000 3000 1000 دا ټول مو ډیلیټ کړو ځکه چې 5000 کې موږ ته 80 کیورډ ملاویږي نو 80 کیورډ موږ د پاره کافی وي د یو لیسټینګ جوړولو د پاره 80 کیورډ کافی وي اوس به دغه موږ ګورو چې کم کیورډ موږ ټایټل د پاره کېدو کم کیورډ موږ د بولټ پوینټ د پاره کېدو کم ډیسکریپشن د پاره کم بیک اینڈ سرچ د پاره صحیح شو نو فرسٹ آف آل امازون کې چې کومه پرایورټی ملاویږي هغه ټایټل ته ملاویږي دا به مونږ سوچ کوو چې د کیورډ ریسرچ او دا شی مونږ کوو مونږ صرف زین کې پی پی سی رینکینګ وي چې کله به مونږ رینکینګ کوو بیا به مونږ سه پوزیشن وي صحیح ده کنه کم کیورډ به مونږ اگزیکټ ته ورکو کم کیورډ به فریز ته ورکو کم کیورډ به پی پی سی کې کم دغه ته ورکو نو هلته به مونږ ته دا کیورډ بیا په کار راځي که صحیح سلیکشن دلته مونږ نه کړی نو هغه ځای به مونږ کمزورې مونږ رینکینګ بنه کیږي نو چې د کمو کسانو بیا رینکینګ نه کیږي او پروډکټ یې ولاړې او خرڅېږي نه او کم خرڅېږي هغو کې اصل کې دلته مسله جوړه شوې تاسو په خبرې ځان پوه کړو یعنی هغې دلته لیسټینګ کې مسله جوړه کړې چې کله د لیسټینګ کوو یا چا ورته د کیورډ ریسرچ کوو کیورډ ریسرچ صحیح نه وکړی چې تا کیورډ ریسرچ صحیح نه کړی تا مخکې چې کله رینکینګ به کوې پی پی سی به چلای هغه به دې صحیح نه وي بیا کسان څه وکړي چې وایي لیسټینګ اپټومایزیشن که نوم مو اورېدلی بیا لیسټینګ اپټومایز کړي هغې کې څه وکړي هغې کې بیا کیورډ باندې ریسرچ وکړي چې آیا مونږ کیورډ ریسرچ مخکې شوی وو هغه خو کېدای شي غلط شوی بیا بیا سم وکړو نو کیورډ ریسرچ وکړي او دې ځنه بیا ورته سټارټ والی او دې کې ټاپ آف دا لیست مونږ ټایټل فوکس کوو ځکه چې ټایټل ډېر امپورټنس لري او کیورډ چې ټایټل کې موجود وي امازون فټافټ اول هغه باندې اوچتای نو دې کې سرچ والیوم چې څومره زیات وي اول نو دغه کې هغه به مونږ راوالو صحیح ده دې کې روم ډیکور دے هوم ډیکور دے فیک پلانټ دے آفس ډیکور دے بورډ ډیکور دے کچن ډیکور دے لیونګ روم ډیکور دے دا د ډیکور بو وال پمپس ګراس مونږ خپل شو آرټیفیشل فلاور شو یعنی 75000 پورې مونږ دا رغستې شو څومره 15 کیورډ نو 15 کیورډ چې مونږ والو هغه کې به بیا سلیکشن کو ټایټل د پاره مونږ کم استعمال کو مخکې کسانو کم استعمال کړی دي یعنی مونږ ټاپ درې چې کم سیلران دي او مونږ یو کمپیټیټر بلکه مونږ دوه کمپیټیټر او دوه نور ور سره سلور وړ غورو چې هغه کم ټایټل کې استعمال کړی دی او کوم یو کامیاب دی نو دې 15 پورې نشي کولای 10 پورې وکا صحیح ده 10 پورې چې کم کیورډ دی هغه سرچ والیوم ډیر زیات ته 6 لاک 4 لاک 2 لاک 1 لاک 172 172 172 نو دا درې چې کم دی یو دوه درې د اصل کې یو کیورډ دی دا سې شوال د ډیکور والے ډیکور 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 دلته یوز کړه دلته یوز کړه دلته یوز کړه نو دا خپل ډیکور وال چې کوم سرچ والو می هغه 172188 نو موږ به دې زه پورې 12 یا 13 پورې به موږ والو دا پروډکټ کیورډ چې کوم دی دا به موږ یو سیټ ته کیدو سیټ ته نه کیدو بلکې دې ته کلر بدل کو دې ته به موږ گرین ورکو او چې کوم موږ خپل لغاو گولڈن کیورډ دی ته گولڈن کیورډ وایي دې ته به موږ دا ورکو دې سره به ولیکو گولڈن کیورډ او دا نور سره به موږ ولیکو ٹائٹل دے پارا جکم مونگا کی ورڈ سلیکشن کو آدا کو
نو اوس دا ریکارډ به مونږ سره وي، او چې کله مونږ کلاینټ یا مطلب دا چې پی پی سي چلای یا بل داسې که په مونږ باندې چلای، خو مونږ ته به دا ریکارډ پروت وي، او که په بل چا چلای نو بل سره به دا ریکارډ پروت وي بل چا سره. نو دې کې به هغه ته پته ولګي چې یاره دا دې کې څه شی یوز کړی دی، د دې ګولډن کیورډ کم یو دی او د ټایټل کې کم کیورډ یوز شوی دی. نو دا ټایټل د پاره مونږ کیورډ کړه، باقی چې کم کیورډ دی هغه به مونږ بولټ پوینټس د پاره کو. بولټ پوینټ 15 دی او هر یو کې مونږ درې درې استعمالولی شو، نو څومره شوی؟ 15 شوی. چې کم کیورډ ټایټل نه پاتې شي هغه او پلس دې نه بعد مونږ 10 یا 15 نور سلیکټ کو، هغه ته مونږ ولیکو چې دا دې پر مونږ والو بولټ پوینټ کې. د دې کلر به هم بدل کو، دا کلر به ورته ورکو او دلته به ولیکو پوینټس. نو دا داسې نه دی چې دا به استعمالو پوینټس کې او بیا به ډسکرپشن کې دی کې نه استعمالېږي. ډسکرپشن کې استعمالولی شي یا نیم بیک اینډ سرچ کې استعمالولی شي. صحیح ده، دا به دې ته راوړو. اوس د دې شیپ څنګه جوړ شو دا ګوره، دا د کیورډ دی، دا د سرچ والیوم دی، او دا چې کوم ټایټل شو او بولټ پوینټ شو، دا دوه سلیکشن تا وکړلې. ګولډن کیورډ دی شته د پکې چې کوم یو تا ګولډن کیورډ دی. دا د ټولو ته بارډر ورکړه، دا ټول کنه سي استعمال خیر دي سمو د غنښت، ځکه چې ټولو کې دلته ډیکور دی، سره د سره ډیکور دی، دا هوم آفیس ډیکور دی، دا پارٹی ډیکور دی. نو دا یو ډیکور دی، ډیر خلک په مخه کړی، ډیر کیورډ په مخه کړی، دلته ډیکور، دلته ډیکور او دلته ډیکور. نو د دې ډیکور چې کوم دی فریز او چې کوم ایگزیکټ دی، دا ټول په مخه کړی. ایگزیکټ کیورډ څه شی دی؟ ډیکور دی. او نور دا فریز پکې استعمال شي، یعنی مخه ته یو شی استعمال یا رستو یو شی استعمال، دې ته فریز وایي. نو اینی هاو دا مونږ نن کیورډ ریسرچ ته غو، په دې طریقې باندې به مونږ کیورډ ریسرچ کوو، او دا شیټ به مونږ داسې برابرو خپل کلاینټ دپاره، خپل ریکارډ دپاره چې دا ټایټل کې استعمال شوی دی، دا ګولډن کیورډ دی، او دا پوینټ کې استعمال شوی، دا ډسکرپشن کې استعمال شوی دی. نن مونږ کمپیوټر انالیسز وکړو او کیورډ ریسرچ مو وکړو. دا کیورډ ریسرچ مونږ کمپلیټ شو، دې نه پاس بیا جوړول دي چې کیورډ به مونږ ټایټل به مونږ څنګه جوړو د دې کیورډ نه، او پوینټس به څنګه جوړو، ډسکرپشن به څنګه جوړو. دا به ان شاء الله بیا هیلم 10 ټولز کې دو نور دغه دی ټولز دی هغه به یوز کیږي، په هغه تر باندې بیا مونږ جوړو. زه دلته تاسو ته ښکار کوم. نه دیکھ، دا فرانکنسٹائن یو سکریبلز، سکریبل چیرته ده بچه، دا سکریبل اگر لسٹنگ اپٹمائزیشن او کیورڈ پروسیسنگ، دا دوڑو پا ترو باندے مونگ با بیا ٹائٹل جوڑو، ڈسکرپشن با جوڑو، بولیٹ پوائنٹ با جوڑو، او بیک اینڈ سرچ جوڑو. صحیح ده. تو نن دا ٹاپک ختم شو، کیورڈ ریسرچ او کمپیوٹر انالیسس. دې دوران کې کس چا کوشن وی یا صدا سے خبر ای، بالکل تاسو کولای شئ. جی ارو جی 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 او پمپرز گراس وار او کامور بل فای وار کو بیا غا د پر بد غا ټایټل مور او ته برابر او سر بالکل طریقه کار ده غا ده کنه مو خو یو اس فار ایگزامپل پمپس گراس واغسته کتا تا چرتا بل کی ورډ رو اتا یا بل شه ده خو خو اغه ورته به ورکه اغه به تا کی ورډ وی اغه په ترو به دغه طریقه کار باندې دا سر ریسرچ وکي. جی بل سوک.
حوصله پکار دی ځکه چې ریسرچ مو وکړو که نه ریسرچ نه بعد اوس دا شی شروع شو کمپیوټر انالیسس کی ورډ انالیسس ټایټل لیکل ډسکرپشن بولټ پوینټس او په تسلی لپاره هم ځکه ورځو چې هر شی په طریقې باندې مونږ زده کوو که نه بیا بخی او جلدی که خو به ختم کړو جلدی کې دا ټولې ختمی او فټافټ کې ختم شي او بیا به په پوه نه وي کسان چې کم کسان انټرسټ لري کم از کم چې اخو پوه وي که نه یا بعد کې کوي بیا ویډیو خو موجود وي ور سره چې دا خو داسې په دې طریقې باندې کېږي او دا یو ټاپک داسې دی چې دې کې اسپیشلټي خلک اخلي دې کې ګیګ جوړ کړي او لسټنګ ور سره ولیکي لسټنګ اپټمایزنګ او کریشن دغه لسټنګ ټایټل ورته ورکړي ګیګ جوړ کړي او بس دغه کار کوي بل کار یې نه نو په دې باندې دا کی ورډ ریسرچ وکړي او فټافټ کې بیا ټولز باندې دې جوړ کړي درې ورځو کې دے تقریباً ورکئی 50 نہ 100 ڈالر ورکئی تو کلائنٹ چچا بندے لسٹنگ جوڑائی اور لسٹنگ میں سنگ در کئی دلتا زتا ستخکار کم دا ما سرا خود چرتا ہو دا دے دا گورو کنٹینٹ رائٹنگ شوے دے ہم ڈیکور دے دا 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 گا دے بلکل پمپس گراس والے سرچ والیوم دے اور فائنل کی ورڈ دی 14 کی ورڈ ہے راوند کړی دی او بیا چې کم دی کلر یې ورته بدل کړی دی هغې کې دا ورنه جوړ کړی دی ټایټل او بیا یو پوینټ بیا بل پوینټ بیا بل پوینټ نو هغه 14-15 کی ورډ پکې استعمال کړی دی دا یې ډسکرپشن به داسې جوړیږي او دا ایچ ٹی ایم ایل ته واوړي او بیک اینڈ سرچ بیا نو دا چې کم دا دی تب کلائنٹ دس شی ور کے دا باور کے اول خوب کی ورڈ ور کے چکم مگا ٹیبل مونگا جوڑ کو سیدا مونگا گولڈن کی ورڈ شو فار ایگزامپل دا دا گولڈن کی ورڈ شو او دا 15 کی ورڈ نے دا ٹائٹل جوڑ کڑے دے او ڈسکرپشن کے استعمال کڑی دی او بولٹ پوائنٹ کے استعمال کڑی دی نو تب کلائنٹ دا یو پیج ور کے او دا یو پیج ور کے دا دا دو دری پیجو نہ بتا کلائنٹ تا ور کے بس دا کار دتا وا سر دا بل پوائنٹ او دا ڈسکرپشن بس سر مو خپل الفاظ سے خپل لکھو کا چیر بل چاول کاپی کوي سو نہ کاپی کول ول خدا سي چې به بتا فائبر چې بیا جای نه کاپی کول بیا او ته پته لګي کنه غ خپل غدي ور سره چې بل چاول ایگزیکٹ رجسٹر دا یا تا باندې کمپلینټ راغ فرض کے کلائنٹ تے دی جوڑ کے کلائنٹ ول کچو دا فلانی ول لگا شستا دا بچ سکرین چ ما دشکاری ما او کاتا نو خا ما خا ما تا خپل جوڑاوے کی ورڈ برو با سے خپل غب جوڑاوے ٹائٹل ب جوڑاوے نو دے کے فرق بس شیوی چ فار ایگزامپل دا یو ٹائٹل دا تا دری ٹائٹل رواغ استے دری ٹائٹل رواغ استے او مکسنگ دے تے جوڑ کو بیا ٹھیک یا دے خپل کی ورڈ ریسرچ کو او ٹائٹل دی لکھو اگے کے دے سلور پنز کی ورڈ استعمال کرے یعنی ٹول و کی ورڈ پکے نہ لکھے از واز ود ان منگا غبیلی اتا سو کیا دی اول کلاس کے دی بارے کے ٹول رولز ریگولیشن منگا ویلیو نو اگے مطابق بدا ٹائٹل بھی لکھے ٹائٹل میں منگا بیا روان کلاس کے انشاءاللہ دے فرینکنسٹائن دے او سکرپلز دے اگے پترو بعد میں جوڑاؤ تاسو بیا خپل جوړول شو سم مسله بکې نه خو په ترتیب ذکر راوړل چې اول مو روز ویلې نن مو دا کیورډ سلیکشن او کمپټیټر سلیکشن مو وک او بیا به ان شاء الله ټایټل به جوړ کو او پوینټس به جوړ کو صحیح شو نو څه کوېشن چا دې په بار کې ټیک دې سر نو څه کوېشن دې السلام علیکم.